Assalamu alaikum, Zem Zara Khan, and this is my YouTube channel. I am going to tell you about the people who are going to be happy, and the people who are going to be happy. Vlogs am the Pakhtunkhwa vlogs, the Pakhtunkhwa vlogs, زینه دی هر سی دغه موږ اکسپلور کو او تاسو ته مزیدار ولګ پښتو کې جوړ نن چې کوم ولګ دی هغه دی په جمال آباد په ډیری فارم کې چې دا ډیری فارم په کوم ځای کې دا په ضلع چرسدا په تحصیل تنګی کې په هریچند کې جمال آباد ډیری فارم باندې دا فارم جوړ شوی دا فارم ډیر مخکې جوړ شوی دی خو د دې فارم اکسپلورینګ د سړین نه شو موږ چې کوم اکسپلور کو په ډیر په پیل ځل په اکسپلور کو او دا فارم به تاسو ته چې دا فارم څنګه جوړ شوی تقریبا دا وینا هم کېده چې دا ایشیا ټولنه غټ فارم دی د لایف سټایل خو بیا وروسته ایشیا ترقي وکړه او زموږ فارم چې کوم د پاکستان هغه په ځای پاتې شو تاسو ته موږ دا وایو چې د کوم فارم دی د ډیری فارم ډیری لایف سټایل چې کوم دی هغې بزنس څنګه دی هغه موږ د ډایرکټر صاحب نه تپوس کړو ډایرکټر صاحب به موږ په دې دغه کې په دې ولاګ کې په دې ویډیو کې وایي او هغه به تاسو وایي چې دا فارم څنګه دی څنګه نه دی هغه ټول ځایونه موږ تاسو ته ښایو نو راځئ موږ سره اوسئ ولاګ مخکې وګورئ السلام علیکم ڈاکٹر صاحب وعلیکم السلام ڈاکٹر صاحب تاسو خیر خیر دی دی اللہ رحمت دی ٹھیک ٹھاک ڈاکٹر صاحب دی فارم تر اگلی فارم منٹ بڑا کے گھر جی وائی ناٹ وائی ناٹ علی ڈاکٹر صاحب منسا ڈاکٹر صاحب دا ٹول نہ پہلے رت دی وے چ دی فارم ہسٹری سدا او لیکشن انٹروڈکشن دی بارے کو ہاں سر کیٹل بریڈنگ اینڈ ڈیری فارم ایشن فار 1982 کے ڈچ گورنمنٹ پر سسٹم سرا اسٹیبلش ہو انیشیل آبجیکٹیو دو سادہ پختو کے رکھ ہوئے ہمارا دو چیرا منگا لوکل سمر بریڈ دی داغے ملک میٹ وقا اور پیسے واقع اور بیا داغے سرا سرا کم لوکل فارمر دی چاہی آن بورڈ کو چمنگ سے ایکٹیویٹیز کو چاہی اون کی ڈاکٹر صاحب چکم سوک لائف سٹاک بزنس کے لائف سٹاک تو سب پاکستان کے سے نظر پانے گو رہے چیز سنگا بزنس کے لائف سٹاک جی زبا ان شارٹ بیاد ہوا ہے ماں کہ اس پورے دا پاکستان دا اکانومی یا دا ایگریکلچر سائیڈ لکا مین ڈیپینڈنس پا ایگریکلچر دے نو دا اکانومی اگا سلوگن شو آغاو گرین ریولوشن اس ان دا ریسنٹ پاسٹ دا سلوگن چینج شو وائٹ ریولیوشن تھا نو وائٹ ریولیوشن انڈیکیٹ کئی ٹوورڈ ملک پے اس پے او کے دمر پوٹینشیل ہے کہ تو گو رستا د جون لکہ ہر انسان دے معاشرے کی چوسی ناغا ان ون وے اور انادر وے اغا د انیمل بائی پروڈکٹس ڈیلی استعمال ہے تو تاسو کا تو ڈاکٹر صاحب چکم انٹروڈکشن کم چی فارمر دل تر اتلی شی او دل تا چکم بزنس مین دی لائف سٹاک اغو چ کم خو خید لائف سٹاک بزنس نم دل تر اتلی شی ڈاکٹر صاحب ورتا وای چ منگ باوی تا ٹول مینجمنٹ ار یو شی سیٹ کو دے فارم دا مطلب دے او ڈاکٹر صاحب منگ تا ہسپتال خیر دی کم فارم دے ٹول منگ فارم چکم دے مینجمنٹلی منگ سنگ مینج کو ایج وائز باندھے نو کم دے چمنگ ولاڑیو دا کاپ شیڈ دے اور کاپ شیڈ منگ آگ دے توایو کم دے کچھ ساروی لنگی کی نو دا لنگون دا پارا دا منگ سرا فائف کاوینگ باکسز دی یعنی دا لنگون پینزا خانے پا دے شیڈ کی اویلیبل دی نظر تغوا د لنگون نا ڈومبے منگ آئسولیٹ کو چاہ منگ انڈر آبزرویشن و ساتھ چل لنگون دوران کے دے تو سب پرابلمز ہی نو آگا دل تک ٹائم باندھے آگا مینج کی گی بیا دا لنگون نا بعد بچے درے اور دے منگ دا مور سرو ساتھ چیر دے دا مور نا کولیسٹرم ست چے وارگ ہوئی چ وارگ دے اخری او دا مور نا دا ہاغ بیمارو خلاف کم و بیمارو خلاف چھ مم پا مور کے امیونٹی اویلیبلی چھ آغا امیونٹی دا وارگو پا ذریعہ باندے امیونو گلابولن دا انٹی باڈیز آغا بچی طرح ٹرانسپر شی او بچے دا مستقبل یو خغ وا یا یو خغ ویا جوڑی دے شی او دا باندے دا بیمارو اثر دیر دا کمی لگا چھ آغا کہ دا مور نا دا وارگو پا ذریعہ باندے امیونٹی را ٹرانسپر شوا درے ورزی منگا بچے
د مور سره وساتو درې ورځې نه بعد بیا دا بچی مونږ دې خانو کې یوازې ولاړې او دله پی راځي سار او ماخام درې سار درې ماخام او دې ته په بکټ باندې هغه ورکوي په بلټو په بلټو باندې نو هغه داسې ورکوي چې دې لومبې د بکټ نه د پیو د سکلو طریقه یې زده کړي طریقه داسې زده کړي چې د تخله کې ګوته کیږي او د سر په خپو کې ونیسي او مخې ته ورته بالټۍ کیږي نو دا ګوته دې روي او ګوته هغه اټینډنټ چې هغه پیو ته ورسي نو د ګوتې سره سره دې پیو روي نو درې څلور ورځو کې دې د بکټ نه د پیو د سکلو طریقه یې زده کړي دې نه پس چې کله دې زده کړي نو دې بیا په بالټۍ پسې منډه وي چېرته زما مور راله او ما له پی راکوي نو بیا دې خانو ته راشف شي دې خانو ته چې راشي نو دلته هره خانه کې د بالټۍ د کېښودو دپاره ځي او د پی وخت کې د دې د سرونه دلته رابند شي داسې او هر یو ته خپل خپل بالټۍ اویلیبل وي او خپلې سپۍ هغه د دې نه وخوري او د دې سره سره پر 24 اورز مونږ دته یو نیم کیلو کل دل ونډا بورا هم آفر کوو دې سره سره د دریو میاشتو پورې دې ته مونږ پی کل دل ونډا بورا او پلس ہے هغه گیا دا کومه چې وچی د دریم ورځې یا څلورمې ورځې هغه په دې باندې هم خورو چې د دې ریومن ډیولپمنټ کیږي د ده معده جوړه شي او دې د مستقبل یو ښه غوایا غوایا جوړ شي ویننګ نه پس دې مونږ د دې دیوال نه اخوا واړو او چې اخوا واوړي نو د دې پی دغه شي ختم شي او هلته بیا مونږ هغې ته شنه ګیا او کنسنټریټ کل دل ونډا بورا نو درېو میاشتو پورې هلته بیا نو ان شارټ زه کنکلوډ کوم چې دې شټ کې زمونږ د دې بچي لایف چې هغه 6 منتھس شي دا اسپیشلی آر انیمل زی لکا ایباو 3 منتھس بیلو 6 منتھس نو دی کے میل چی کم دی دا میل زمان دا فارم کم ابجیکٹیوز چی دی نو آغا فلفل کئی لکا دی کے دا 6 منتھس تا پوری کم میل دی یا دا 6 منتھس نا ایباو شی بیا بل زیتا دو دا منیجمنٹ ریلی نو پا سبسیڈائز ریٹ باندے دا مونگ فارمرز تورکو دا چا ایریا کے چی دا مصنوعی نسل کشی پتال نہیں نو آغا بیا دی د خپل فیمیل کم په علاقه کې چی چی آغی نان ڈسکرپٹی نو آغی سر کراس کی او فارمی بچی چی کم رازی نو دیر دور ابجیکٹو آغی سانشن کے بود اکم خراج چکی دیسی سائلیج تاو سے جماعت کم ہوئی 6 منز بعد حل تنا شپاگو میشت پوری حل تی شپاگو میشت نا پاس بیا زمانگا اینیمالز چی آغا 6 وائز منگا ڈیوائیڈ کو نران بیل او خز بیلے دا کوم انیمل چې دی دا د شپږو میاشتو نه زیات دی او د یو نیم کال نه کم دی کله چې دی ایج د دلته کې په دې شټ کې یو کال ته ورسي نو ایگریګیټ عمر د دی یو نیم کال شي نو یو نیم کال چې کم ایج کراس کوي نو هغې مونږ بیا شفتو اخوا ته ایلډلټ هی فر شټ ته نو دلته کې وران د دی عمر چې هغه یو کال پوری او مینجمنٹ دا زموږ د ایلډلټ هیفر شیډ هلته چې کله 18 منتھس د فیمیل برابر شي نو مونږ آرا شیډ کو دې شیډ ته ایلډلټ هیفر شیډ ته نو دا ډیکلیئر بالغ دلته چې دی کله هیټ کې راشي نو دا روزانه ضرور کیږي او بیا هغې ته آرټیفیشل انسمینیشن باندې انسمینیشن وشي د هغې نه پس بیا درې میاشتې پس چې دی کله پرېګننټ ډیکلیئر شي نو د دې نه بیا دی مونږ شیډ کو دغه ته پیډک ته نو ټیل دا ډیکلریشن او پرگننسی دا انیمل دلته ولاړ یو د ډیکلریشن نه پس دې شفت کو پیډ تا دا زمونږه ملکینګ شډ نمبر 1 دی دې کې فیسیلیټی دا قریبا 36 د شپږ دیر شو سارو پر ټایم د لوشلو نو زمونږ د لوش یا د ملکینګ کم روټین چې دی دیٹ از 2 بجے سار او 2 بجے ماسپخین منگ دا مارکیٹ پہ لحاظ سر خپل ٹائمنگ ایکول انٹرول سار ہوتا اور کو دا لوش تا پارا اور دا گا ٹائم باندے کو او آغاز منگ مل کی دی اگر سکسیس پولی اینڈ یوزر تا ور رسی او دا دا فارم دا کیش انکم ریوینیو چی دا دیٹ از اونلی مل کیٹ دی فارم او دے باندے اوسا پوری منگ خو کامیاب ایکٹیویٹیز رن کئی جی
ډاکټر صاحب راکمه واغانې چې ګان دا د فارمل دي د کم کمزوري او دا سونه د پروډکشن د سونه پیدا یو پاتې سر دې سوال لړمبه زه دا ویل غواړم چې دا زمونږ ملکینګ هارت د کم چې ماوي چې مونږ لوش ټو ال تکي ورځ 2 بجې د شپې په 2 بجې باندې دا ملکینګ انیمل دی دی ور دی وخت خوراکو کې او بیا 2 بجو ته دی واشوي کلیر شي دا نه پر سدې ملکینګ سٹارټ کی اوس د لوش برګه تاسو یې څنګه تاسو نه پیل افریزیان چې دی د دی اوریجن دی هالند دا مونږ هالند راوخته او جرسی اوریجن دی نیو جرسی سٹیټ اف امریکا دا غزنه دی دغه اوریجن دی او د دی دا تورس کینه غوا چې دا مونږ ریکمند کوو د اریګیټډ ایریا دا بار کم لګی چې خلک بخری کې او بیا ولا وړي شو جرسی چې دا لک سخجان دا اسمال سایز دا نو دا ریکمند کوو مونږ د پهاړی علاقو د پاره کم لګی چې گیا کمی کم وسه کم لګی چې گیا کمی او ال تک لګاغي په کم خوراک باندې سروایو کول شي بل داږي سپیشلټی دا ده چې په غره ختې شي او روغ راکوګېدې شي او فریزین په ورونو کې بده نه شي ساتل چل ته ډیپندنس زیاده تر دې په ګریزینګ باندې نو که فریزین ته ګریزینګ د پاره ولګي نو غر ته به وخیږي خو واپس راګوزېدې نه شي بیا برارغلی او په مخام به په کلی کې خیرات وي نو د خیراتونو نه د بچ کېدو لپاره موږ چلته جرسی په غره روغ وخیږي او روغ راکوزې شي او مالک له په رو رسې دا تکړه غوا دا تکړه غوا دا په غره ختې شي راګوزېدې شي بل د دې ملک پروډکشن منځ سره فارم کې ان سره 30-35 لیٹر پورې اوم وان ریکارڈ تھا او جرسی اسمال سائز دا نوغا 10-15 لیٹر آگے کے دے انوائرمنٹ کے پوٹینشیل تھا دادا ہی صلاحیت تھے اس کے دام چر روان ہی ہو دا سیمن پروڈکشن یونٹ اگر دا فارم کم آبجیکٹیوز چلی کم مقاصد چلی آگا منگا پورا کو تھرو سیمن پروڈکشن سیمن پروڈکشن زمنګ صبح کې چې په کوم ځای کې د وارستن کیږي هر اسپیټال کې کیږي نو هغه به د دې ځای نه اوریجنل شوی دی دلته به جوړي او دې ځای نه موږ سپلای کوو د صبح ټول اسپیټالونو ته نو زمنګ سره کوم ذاتونه چې اویلیبل دي نو هغه فریزین دی جرسی دی سیوال دی سیوال فریزین کراس دی ازیخیلی بفت دی نیلی راوی بفت دی اچھے دی نو دا دغه شان بیتل بکس دی دغه چلو نو دے ټول نو مونگا ستنه اخلو او دا خاین مل دی خا ان دا سنس چې د دی اولاد چې هغه خپای کی نو دل ته مونږ وایو ستنه ذات خې د ذات په جوان مخ خپای کی نو دین مونږ ستنه والو هغه پروسس کو فریز کو او بیا دې جن مونږ لیږو سیمن بینک ته سیمن بینک نه ټول سټوډنټ لري نو ان شارټ د کال مونږ تقریبا 4 لاکھ پورې انسمینیشن ټو ټول صبح 4 لاکھ اون د دې د سورس نه د جمال آباد ډیری فارم نه ټول صبح ضلع چارسدا کې ضلع چارسدا جمال آباد نه دغه عمر کیږي او بیا هغه څومره پروژه نه راځي دا وی اولاد راځي نو هغه ټول صبح کې راځي اوس ټول صبح کې چې ته په هر ځای کې تور سپینه غوا یې نه او ځمیدار ډیر عزت کوي ډیر قدر کوي دا فارمای دا او دا ډیر پېک او دا ډیر ګران خرڅومه نو هغه کې چې هغه زمیدار چې سونه صفاتونه کوي نو هغه انډایرکټ صفاتونه زمنګ ته زمنګ د وجه باندې کې کومنګ د اکټیویټیز نه نه هغه د خپل غوانه د خپل صفات کو نه به غوال ته دومره پې کول او ساری تو سه زمنګ د اکټیویټی انډایرکټ اکټیویټی د چا شاته چې مونږ یو په فیلډ کې هغه کلر والا کو کې زمونږ د اکټیویټی سوب نه اکنالج کړو هغه دا خو بس ما واغس ته متا چې مونږ جوړ کړل نه وي تاسو څنګه وسه وی ار کتون کو د جمال پزله چرسد کې په تحصیل تنګي د جمال آباد ډیری فارم چې کم دی دوی چې کم داستنې چې مونږ کم مالو تقریبا دا په ټول خیبر پختونخوا کې دا پرووایډ کوي مختلف اسپیټالونو ته ځکه کتون کو مونږ سوګوري داستنې جوړیږي څنګه د دې طریقې څنګه راځي دا مونږ تاسو ګورو لیب دے سٹارٹ شو کتل کو دا لیب دے کملی باٹی جے کم کی چیز استنی جوڑی گی اور نورادی دا بتستا فائیو از جڑا ہن چوں کے دا چھٹا ہے رضا
او زمونږ اکټیویټیز خانی د پیر پورز باندې او جمعرات پورز باندې نن د توار ورځ نو ټول سټاف هم نشته او ټول اکوپمنټس آف دی بهرحال دا یو ګلیم تاسو سره والی چې دا ټول اوزار دي ډېر یو اکویپټ لیب دی زمونږ مونږ اینیملز نه سیمه نخلو او پروسس کوو دلته کې په هغې لیب لیکو بیا هغه فریز کوو بیا لیکویډ نایټروجن کې هغه لیږو نو دغه شان ته د دې ځای نه هغه ټولې ستنې چې دي نو هغه اورینل کېږي اوسي بهر ته مایکروسکوپ ته فیس کنټراسٹ مایکروسکوپ وت ډیجیټل مانیټر چې دا دې کې استعمالېږي بل دې سره سایډ کې دا سلایډ وارمر دی او سایډ بای سایډ دا سلایډ دا کم د سټیرنګ عمر سره کې دا مشین ساتو سره دا واټر باد دی دا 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 واټر باد دی دا اونز دی دې کې د سیمن کم ټمپریچر چې په 37 باندې دا کې سټرلایزیشن کو دا ټول اونز دی دا شان دا سٹرا پرنٹنگ مشین دی سٹرا په سٹرا باندې دا هغې نمبر لیکلو دپاره د هغوی نمبر لیکلو دپاره دا اکویپمنټس استعمالېږي دغه شان اخوا ته مونږ سره دا ډیسټلیشن پلانټ دی اخوا ګوټ ګوټ کې چې کوم دی دې باندې مونږ جوړو ډیسټل واټر او دا ایوی سپین سٹرلائزر دے دا شان دا لیکوڈ نائٹروجن کنٹینرز دی کم دا جمع لیکوڈ نائٹروجن رو لو گیس دا ہم دا سٹرا پرنٹنگ مشین دے سٹینڈ بائی دے شید دا شان دل دے گیا ہم دے سارا دا کول ہینڈ کیبنٹ دے سر دا جمع گا دا سٹرا فیلنگ دا لے کولیبریشن کول بنا برو دا شان دا موږ سره فریزنګ فیسیلیټی دا چې سیمن فریزنګ موږ دې کې کو دا کې کو او دا موږ سره بیا سیمن بینکس کې مینی کوم ستنې چې جوړې شي مدا لاک ته وره ما هغه دې کې کېدو او بیا د منګر پرواز باندې زمون ګاډې هر منګر باندې زی او هغه جوړ سیمن هغه سیمن بینک ته رسې او هغه ته والد کی هغه چک کی او موږ ته رسیدو شو کی او دا غزن بیا ټولې صبح ته سپلای کیږي په صبح کې چې په کم ځای کې د مصنوعي نسل کشۍ ستن کیږي نو ان شارټ د هغې تعلق به د هریچند ډیری فارم او بیا اسپیشلی د سیمن پروډکشن یونټ هریچند سره ڈونر بول منگا تو جوڑی گی اگر نسیم منگا غصے شو دا فریز اینڈ سہیوال کراس تھے ادن منگا سیم نخلو اور پروسیس کو فریزین دا فریزین بریڈ ما تاسو وی کنه چې څومره فریزین دی دا اغینا مونږه چې سیمه نلو نو هغه په ایرګیټ ډیر یاس کې هغه ورکو نو دا فریزین دا سره بل څه دا نه سي وره Not for you.
well there. But then I'm seeing enough to go down. Beautiful. Down crazy and there. Down crazy and there.